خاندان میں چې دی هغه خدای خدمتگار دی تحریک وو کانگریس کې وو هغې نه مخکې بادشاہ خان سره زما مورنۍ او پلارنۍ دواړه نیکونه چې دی هغه ملګري وو او زه په 1983 کې چې جنا کالج ته راغلم نو زه هم پښتون صف ما جوائن کړ. زمانو میں عصمت رضا شاہ جہان دے او ز د پختونخوا ضلع دا کرک مخکې د کوهاټ برخوا بیا ضیاءل حق ٹائم کې هغه اسلم خټک د پارا سپورٹ د پارا هغه نه یو ضلع جوړ کړه انتخابی ضرورتونو لاندې دا هغې یو وړوکې غوندې کلی وو تخت نصرتی اوس هغه تحصیل جوړ دی اغلته کې یو کسان قرآن کې پیدا شوی ما او خاندان میں چې دی هغه خدای خدمتگار دی تحریک وو کانگریس کې وو هغې نه مخکې بادشاہ خان سره زما مورنۍ او پلارنۍ دواړه نیکونه چې دی هغه ملګري وو هغې نه تحریک په جولای کې زما پرورش شوی دی متارکی تحریکونو کې او ما پرائمری تعلیم چې دی هغه کلی نه کړی دی او بیا کلی کې د نور اسکولونو د جینکونو نو موږ هلکانو اسکول ته مور واچولو او ملیشی جامې به مو اچولې لټېلو پټې به مو په سروې نو پرائمری مډل پورې تعلیم وکړو بیا مې بیا کوهاټ نه ایف ایس سی وکړل او جینا کالج نه مې بی اے ویله په پولیټیکل ساینس او لا کې او بیا مې پېښور یونیورسٹی نه پبلک ایڈمنسٹریشن وویلو او هغې نه علاوه مې بیا د انسټیټیوټ آف سوشل اسټڈیز دی هیگ نیدرلینڈز نه چې دی هغه ڈیولپمنٹ اسٹڈیز کې ایم ایس وکړلو او څومره پورې چې زما د سیاسي سفر تعلق دی نو وړوکوالي نه ظاهره خبره ده زما خاندان چې دی هغه ډېر سیاسي وو او هغه د فرنګي استعمار خلاف هم جنګېدلی وو دغه رنګې بیا نیپ کې زما والد صاحب وو نو دغه دوستان چې ټول وو مترکی وو مونږ به د سرفراز لالا محمود چې کوم په کمیونیست تحریک ډېر ستر غړی دی هغه زما سیاسي استاد وو نو والد صاحب بوتلو د هغه حجرې ته نو هغه زما سیاسي تعلیم کړی دی او بیا چې زه پېښور یونیورسٹی ته راغلم نو د دې نه مخکې زما دوه مشرانې خویندې چې وي یو شازیه رضا او ډاکټر نور جهان دی یو په 79 کې او یو په 83 کې دی دوانه چې دی د سټوډنټ یونین الیکشن کړی وو پښتون سټوډنټ فیډریشن سره دی لیډرانه وې او زه په 1983 کې چې جنا کالج ته راغلم نو زه هم پښتون صف ما جوائن کړ نو په 19 کال عمر کې زما عملی سیاست آغاز شوی د پښتون سټوډنټ فیډریشن او دا هغه کال وو چې اخری سٹوڈنٹ یونین الیکشن شے ہو بیا پا فروری 1984 کے جنرل ضیاء الحق چھے دے آغا سٹوڈنٹ یونین الیکشن ہو باندے پابندی ہو لگا والا بیا آغے نپستا پا 1986 کے پیخور یونیورسٹی کی چیزو ما نو ما ڈیموکریٹک سٹوڈنٹ فیڈریشن جوائن کا او ورسارا میں کومیونسٹ پارٹی ہوم جوائن کڑلا نو زما اغون خاندان نن این پی کې دی او زه خان د میا صاحب ته اکثر وایم زور ته زما دوه پارټۍ دي یو مې عوامي ورکرس پارټي ده او دا این پی چې ده دا زما مورنۍ پارټي ده که زه د دې ممبر یم که نه یم د دې په معاملاتو کې به زه خبره کوم نو خاندان مې ټول اوس هم ځان ته خدای خدمتگار وای او زه هم خدمت خلق باندې ایمان لرم او بادشاہ خان فلسفه منم او دا خبره منم چې سیاست او د سیاست نوم د انسانیت ازادي او خدمت ته د دین علاوه بل هر سیاست چې دی هغه پاور پالیټکس ته هغه سازش ته